الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لقيامت تراتلو علامات نخي ونخاني بياني دي الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا او منگا اکثر نخي بيان کړي لکه آغا والا علامات چې هغه راښکاره شوي دي او آغا علامات چې هغه لا نه دي راښکاره شوي او د غټو علاماتو نه مخکې به راځي. په تیر شوي بیان کې د دریو فتنو تذکره شوې وه. کمې کمې دي؟ فتنة الأحلاس، فتنة السراء، فتنة الدهيمة. د دې دریو فتنو باز شوی چې د درې فتنې به راځي. او بیا موږ خبره د امام مهدي شروع کړې وه چې امام مهدي به راوځي. یو خو دا خبره یقیني ده چې امام مهدي به راځي. د حدیثونو په رڼا کې د دې خبرې وضاحت شوی او د هغه خلکو په خبره باندې رد کم چې د دې په باره کې شبهې او شکونه پیدا کوي. نو دا زمونږ عقیده ده او زمونږ په دې یقین دی چې امام مهدي به راځي. موږ یو څو مسلې بیان کړې وې چې د هغه سره تعلق ساتي. یو دا خبره بیان شوې وه په دې باندې دلیل چې امام مهدي به راځي. دویمه دا خبره بیان شوې وه چې د امام مهدي نوم به څه وي. درېیمه دا خبره بیان شوې وه چې د هغه کنیت به څه وي. څلورمه دا خبره بیان شوې وه چې هغه به د چا په نسب کې. پنځمه دا خبره بیان شوې وه چې د هغه جسمانی صفات به څنګه وي. شپږمه دا مسله بیان شوې وه چې هغه به د کوم ځای نه راوځي. که نورې مسلې پکې وي دغه مسلې. اخرنۍ مسله دا بیان شوې وه چې د کوم ځای نه به راوځي. او موږ دا خبره ذکر کړې وه چې دې کې د علماو اختلاف دی. چا دا ویلي چې د مشرق د طرف نه به راوځي او چا څه ویلي چا څه ویلي دي. خو موږ وی چې د چا سره چې څه نه څه دلیل شتي او دلیل لږ مضبوط دی نو هغه دا خبره ده چې امام مهدي به د کوم ځای نه راوځي؟ د مدینې نه. په دې خبره باندې دلیل بیان شوی. بیا دا مسله علما بیانوي چې کله د امام مهدي باره کې خبره کوي چې د امام مهدي د راوتو به څه نښې او څه علامات به وي. څه نښې خو به راښکاره کېږي که نه، ځکه چې غټه نښه به راوځي او معمولي خبره نه ده د مهدي راوته. په دې باره کې ډېر احادیث او آثار راغلي دي چې اکثر سندن کمزوري دي. اکثر سندن کمزوري دي. لکه بعضو دا نښه ذکر کړې ده وایي مهدي چې په کوم کال راوځي نو د هغه کال د رمضان په میاشت کې په اولنۍ شپه کې به سپومۍ تورېږي او نور به د نیم رمضان نه بعد تورېږي. چا دا ویلي چې رمضان کې به نور 2 پیرې تورېږي. چا دا ویلي چې د اسمان نه به آواز کېږي چې ان الحق فی آل محمد. حق د محمد صلی الله علیه وسلم په اهل کې دی. چا دا ویلي چې آواز به کېږي چې علیکم بفلان.
او چا دا ویلی دي چې د مهدي نوم به اخیستی کېږي اواز به کېږي چې لاړ شئ مکې ته فإن فیها المهدي او هلته مهدي دی او د هغه نوم دی احمد بن عبدالله او وی دا اواز به ټولې ځمکې ته رسي چا دا ویلي دي چې د مهدي په سر باندې به وریځ ګرځي همیشه او هغه وریځې نه به اواز راوځي چې هذا المهدي خلیفة الله دا مهدي دی چې الله خلیفه ګرځولی دی فاتبعوه په ده پسې روان شي چا ویلي چې دغه وریځې نه به لاس راوځي او مهدي ته به اشاره کوي چا دا نښه ذکر کړې ده چې د مهدي په سر باندې به یو ملک په ملایکو کې او د هغه دا ډیوټي دی چې هغه به دا آواز کوي چې ان هذا المهدي دا مهدي دی فاتبعوه په ده پسې روان شي دا نښه پکې بعض ذکر کوي وي د مشرق د طرف نه به یو لوی اور راښکاره کېږي اور به لګي چې هغه به 3 شپې لګي یا 7 شپې او چا پکې لا دا نښه ذکر کړې ده چې یو ستوری به راښکاره کېږي او دغه ستوري به لکۍ ستوری به یې د هغې لکۍ به یې هغه به هم رڼا کوي او دا نښه پکې هم ذکر کوي چې د ذوالحجې په میاشت کې به لوی قتل و قتال کېږي او په اسمان کې به سوروالی عام شي چا ویلي توروالی به عام شي او چا پکې له دا خبره ذکر کړې ده چې اسمان کې به یو ورغوی راښکاره کېږي خلک به ورته ګوري خو دا نښې چې کومې ده کومې چې موږ ذکر کړي دا ذکر شوي دي خو په دې باندې دلایل نشته صحیح دلایل په دې باندې صحیح دلایل نشته کم علامات چې په صحیح حدیثونو کې راغلي دي هغه به ذکر کو کمې نښې چې په صحیح حدیثونو کې راغلي دي هغه به ذکر کو یوه علامه او یوه نښه دا ده امام مهدي چې به په کومه زمانه کې راځي نو په هغه وخت کې به په ځمکه باندې ظلم عام وي دا مخکې حدیثونه موږ سره تېر شوي درس کې ظلم به څه عام به وي دې باره کې ډېر حدیثونه دي که حدیث د عبدالله بن مسعود حدیث د علي بن ابي طالب حدیث د ابو سعید الخدري اکثر موږ بیان کړي هم دي نو یو نښه دا ده لویه چې په هغه ټیم کې به په ځمکه باندې څه ظلم به روان وي دویمه نښه دا ده چې جبري حکومتونه به ختم شي جبري حکومتونه د نعمان بن بشیر رضی الله عنهما حدیث دی امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی پای کې دې خبرې ته اشاره ده چې جبري حکومتونه به وي هغه به الله بیا ختم کړي بیا به خلافت راځي د نبوت په طریقه باندې نو علماو دا نښه هم ذکر کړې ده ثم تكون خلافة على منهاج النبوة نو مهدي چې کله راشي خلافت به وي د نبوت په طریقه باندې بس خلک وایي د دې نه مراد هغه خلافت دی کوم چې د عمر بن عبدالعزیز رحم الله په وخت کې خو دا خبره کمزوري ده ځکه چې هغه نږدې دی ډېر پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی درېیمه نښه ده ذکر شوې ده چې په شام کې به لویه فتنه راښکاره کېږي او جنګ و قتال به عام کېږي په شام کې به لوی جنگ راښکاره کېږي او فتنه به راځي څلورمه نښه دا ده چې حدیثونو کې ورته اشاره کېږي اقتصادي حالات به د غټو غټو ملکونو خرابېږي اقتصادي حالات به د غټو غټو ملکونو خرابېږي او دنیا چې کومه ترقي کوي دا به ودرېږي
پنځمه نښه دا ذکر شوې ده چې په جزیرة العرب کې به یو حاکم مړ کېږي. د ام سلمه رضی الله عنها روایت دی. جزیرة العرب کې به یو حاکم مړ کېږي، یو باچا به مړ کېږي، او د هغه نه بعد به خلک اختلاف کوي. دا نښه ذکر شوې ده. بعضو روایتونو کې ورسره دا نښه راغلې ده چې په حرم کې به جنګ کېږي. استحلال البيت الحرام بالقتال فيه. د الله په دې کور کې به بعض کسان جنګ کوي، فساد به کوي. او دا مخکې شوي 319 هجري کې شوي دي، کله چې شیعګان قرامیطه داخل شوي مسجد حرام ته. ډېر لوی فساد دی شیعګانو کړی و. دنیا حاجیانې پکې وجلي وو. بعضې روایتونو کې داسې راځي چې په دغه کال باندې شیعګانو 10,000 حاجیان وجلي دي او حجر اسود یې تختولی و. او وخت په وخت دوی دا کارونه کړي دي شیعګانو. نږدې وخته پورې دوی حج کې د امن د خرابولو کوششونه کړي دي. دا ډېر خبیث مخلوق دی دا شیعګان روافض، ډېر بدترین مخلوق دی، ډېر بدترین. او دوی دا خبره په کتابونو کې ښه واضحه لیکلې ده. وی کله چې موږ په بیت الله باندې غلبه حاصله کړه او د مکې دا ښار موږ ونیو، نو موږ به هلته وینې تویو. یعنې هلته چې څوک سنیان دي راټول به مړه کوو. دا دوی ښه په کتابونو کې ښه واضحه لیکلې چې موږ به دا کار کوو. نو دا د اوسه پورې د دوی کوششونه شته. بیا یو پیر حرم کې جنګ په هغه وخت کې شوی و، د محرم میاشت وه او 1400 هجري وه، یعنې د نن نه تقریبا 140 کاله مخکې، چې بعض کسان ورننوتي وو حرم ته او اسلحه یې د ځان سره وړې وه او دا دعوا هغه کس کړې وه، وایي زه دغه یم، دا مهدي یم. دا دعوه کړې وه زه مهدي یم، وایي دلته زه راغلی یم، ما سره به خلک بیعتونه کوي. دی چې مخکې به راشي مهدي سره به بیعتونه کوم ځای کېږي؟ حرم کې به کېږي. نو دغه ځوان شیر هم راوتی. نو دغه فتنه د جهیمان ده. او پای کې یعنې زه دې خلکو ته حیران یم، د هغه سره هم خلک ډېر شي ملګري شي. جوی مهدي راوتی، مهدي دا راوته خو داسې ګپ خو نه دی. مهدي راوته څه داسې ګپ خو نه دی چې بس راوځه او زه مهدي یم. مخکې ورځو کې په انډیا کې یو نولې غونته کې و، هغه ویډیو کړی وایي زه مهدي یم. څوک به دې خوا کښېنوي نو چې تا ته چل وکړي. او د مصر یو عالم تقریر کو، نو چا ورته په چیټ باندې لیکلي وو چې شیخ صاحب زه په ځان شکي یم، ما ته داسې ښکاري چې زه مهدي یم. نو ستا څه نصیحت دی چې راوځم او که نه؟ ځکه چې زما خو پوره په ځان باندې دا نښې ما ته ښکاري چې زه یم. هغه ورته یې راونوځي، دا خلک د سرمن په بل طرف وباسي. بعضو خلکو والعیاذ بالله الله دې د آخري زمانې د فتنو نه موږ په امن و امان کړي. څوک د نبوت دعوې کوي لګیا دي، او څوک وایي زه مهدي یم، او څوک په صحابه کرامو پورې نښتی دی، او څوک حدیثونو باندې ردونه کوي، او څوک صحیح بخاري او صحیح مسلم باندې ردونه کوي، او څوک په قرآن پورې خاندي. نو په دې فتنو کې چې د چا ایمان سلامتي او قبر ته روغ ایمان ورسوي، نو دا ډېر خوش قسمته سړی دی. دا ډېر خوش قسمته سړی دی. یو نښه دا ذکر شوې ده چې کوم نهر چې دی فرات چې ورته ویل کېږي، فرات
د دې نهر نوم به تاسو اورېدلی دا نهر په دې کې به د سرو زرو غر راښکاره کېږي دا یو نهر دی ډېرې خوږې اوبه دي او تقریبا داسې اوږدوالی د دې 2330 کیلومیټر دی د دې فرات د دې نهر دا په 3 ملکونو باندې تېرېږي شروع شوی اصل چې دی د کوم ځای نه راوتی دی د کوم غرونو نه هغه د ترکیه نه دی او بیا په سوریه باندې تېر شوی دی 4.5 کیلومیټره دا په سوریه کې په ترکیه کې دی بیا څه کم 200 کیلومیټره دا په سوریه کې دی او بیا په عراق باندې تېر شوی دی څه 1200 کیلومیټره دا په عراق کې دی او بیا د خلیج عربي چې دی نو هلته بیا دا اوبه اخره کې هغه ځای ته اوړېدلي دي حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لا تقوم الساعه قیامت به د هغه وخته پورې نه راځي حتی یحسر الفرات عن جبل من ذهب تر څو چې د فرات نهر کې د سرو زرو غر نه یې راښکاره شي د سرو زرو غر به پکې راښکاره کېږي یقتتل الناس علیه په هغې باندې به خلک جنګونه کوي جنګونه لویه فتنه به وي دغه هر سړی به وایي چې ما د دې غر نه ځان له څه واغستی سره مې واغستی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي داسې جنګ به نښلي چې په 100 کسانو کې به پکې یو کم 100 وژلی کېږي په 100 چې 100 راشي یو کم 100 به وژلی کېږي یو به پاتې کېږي او هغه یو به دا وایي چې یاره کېدی شي زه ترې واخلم ځکه یو حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی فمن حضره نو څوک چې دغه وخت کې حاضر فلا یأخذ منه شیئا نو دغه غر نه دې څه شی نه اخلي یعنې ځان دې د دې فتنې نه ځان دې د دې فتنې نه لرې ساتي خو دلته دا یو څو مسلې یو خو د دې خبرې زمانه نه ده واضحه چې کله به په دې فرات نهر کې د سرو زرو دا غر راښکاره کېږي یوه او دویم دا هم نه ده واضحه چې آیا انسانان به دا غر راښکاره کوي څه ټکنالوژي به استعمالوي او دا نهر به وچوي یا د دې نهر د اوبه د دې د لوښی به بدلوي بل طرف ته به ترې اوبه اړوي او دلته به غر راښکاره کېږي او که نه په خپله به زلزلې راشي او سیلابونه او طوفانونه به راشي او په دغه ځای کې به غر راښکاره شي الله اعلم د دې باره کې څه حدیثونه نه دي راغلي دغه شان دا مسله هم نه ده ثابته چې آیا دا نهر موږ په څو ملکونو تېر شوی دی په 3 په کومو ترکیه سوریه او عراق اوس دا پته نشته چې دا په کوم ځای کې به دا غر راښکاره کېږي چې دا به ګوره په ترکیه کې راښکاره کېږي چې کوم ځای نه دا اوبه راوتي دي که نه دا به په سوریه کې که نه دا به په عراق کې ځکه چې هلته د نهر مسافه هلته ډېره ده الله اعلم دې باره کې څه نه دي راغلي یوه نښه دا ده چې کله نور چې راخیږي د مشرق د طرف نه نو د هغې سره به یو غټه نښه الله راښکاره کوي یو حدیث کې راځي امام عبدالرزاق رحمه الله راوړی چې مهدي به د هغه وخته پورې نه راځي حتی تطلع مع الشمس آیه تر څو چې د نور سره یو نښه الله نه یې راښکاره کړي او غټه نښه ډېره غټه نښه چې دا ډېره واضحه ده هغه ده په مهدي پسې چې به کوم لښکر د جنګ دپاره ځي هغوی به الله په ځمکه کې نه باسي لکه حدیث کې راځي د عایشه رضی الله عنها روایت دی او په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی چې یغزو جیش الکعبه یو غټ لښکر به د جنګ دپاره رواني چېرته د کعبې طرف ته ولې د کعبې طرف ته به رواني مهدي هلته تښتېدلی
مهدي او داغه ملګري تللی دي د مدینې نه چېرته مکې ته چې دلته بچ شو نو یو غټ لښکر به راځي فاذا كانوا ببيداء من الارض شړه ځمکه به یې د مکې ته نږدې چې دغه ځای ته راورسي یخسف باولهم واخرهم الله به دا ټول لښکر په ځمکه کې ننباسي عائشة رضي الله عنها تپوس يا رسول الله كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم يا رسول الله څنګه به ټول لښکر الله په ځمکه ننباسي او په هغې کې به د هغوی بازارونه او هغه څوک چې د دوی سره په زور زبردستۍ سره راغلی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یخسف بأولهم وآخرهم د دې لښکر اولنی سر او آخرنی سر ټول به الله په ځمکه کې ننباسي ثم يبعثون على نياتهم د قیامت په ورځ به الله هر یو کس د هغه په نیت سره راپاسوي یو حدیث کې داسې راځي په صحیح مسلم کې حدیث دی د حفصه رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې سيعوذ بهذا البيت قوم ليست لهم منعه ولا عدد ولا عده یو قوم برازي د پناه اغستو د پاره د کعبې ته دلته څوک مراد دی مهدي او دغه لښکر امام مهدي او دغه لښکر یو قوم برازي دلته به پناه اخلي خو دا به داسې قوم وي چې د دوی سره به طاقت نه وي د دوی سره به طاقت نه وي نه به د دوی شمار ډېري نه به ورسره جنګي آلاتي یبعث الیهم جیش و دوی پسې به یو غټ لښکر را روان وي حتی اذا كانوا ببیداء من الارض خسف بهم نو دې حدیث کې هم دا دي چې الله به دا غټ لښکر سره څه چل وکړي په ځمکه به یې ننباسي او دا په ټولو کې مضبوطه نښه ده د امام مهدي د راوتو مضبوطه نښه دا ده ځکه چې پته ولګېده که نه چې دا کوم سړی چې مکې ته تللی دی او د ده سره ملګري تلي دي او دا غټ لښکر په هغه پسې روان دی چې قبضه پرې واچوي او دا ملګري وله ونیسي او په منځ کې دا لښکر الله ټول په ځمکه باندې ننویستو نو واضحه شو چې هغه مکې ته چې تللی هغه څوک دی هغه مهدي دی دا خسف په کوم ځای کې ځمکه کې ننویسته بیدا ویلی شوي دی حدیث کې او په عربۍ کې بیدا پراخه ځمکې ته ویلی کېږي او دا ځمکه چې کومې ته اشاره ده نو دا مکې او د مدینې په منځ کې ده او علما وایي وهي الى مکه اقرب او مکې ته نږدې ده یعنې دا لښکر به مکې ته نږدې الله په ځمکه ننباسي څنګه به الله دوی ننباسي نو حدیثونو کې دغه راغلي چې ټول لښکر به یا خو ټول لښکر په یو وخت کې به الله په ځمکه ننباسي او یا به اولنی حصه د لښکر به په ځمکه ننوځي او بیا به آخرنی حصه الله اعلم بل سوال دلته دا دی چې آیا دا ټول چې څوک په لښکر کې راغلي دي هغه ټول د مهدي د قتال دپاره راغلي دي د هغه د جنګ دپاره نه ولې دلیل څه دی حدیث کې داسې راځي ښه واضح حدیث دی په صحیح مسلم کې شته پیغمبر صلی الله علیه وسلم فیهم المستبصر والمجبور وابن السبیل درې قسمه خلک دي په دې لښکر کې مستبصر هغه چې ښه په خپل اختیار سره راوتی دی ښه راوتی دی د خلکو د وجلو دپاره دی دویم مجبور المجبور چې مجبوره کړی شوی دی نه راتو او په زور ځان سره روان کړی او دریم وابن السبیل مسافر نو کم خلک چې د جنګ دپاره نه دي راغلي او دا مجبوره کړی شوي دي نو حدیث کې راځي
په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی او دا لفظ د امام مسلم دی یصدرون مصادر شتا یبعثهم الله عز وجل على نیاتهم هر یو چې کوم را روان دی نو هر سړی په خپل یو مقصد را روان دی ټول یو مقصد نه دی نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې هر سړی به د قیامت پر ورځ په څه راپاسي په خپل نیت به راپاسي د چا نیت چې څه و الله به هغه جزا ورکوي نو دا یو غټه نښه ده دا څه ده غټه نښه دلته یو څو خبرو ته اشاره اهمه ده یو خو دې نه دا واضح شو چې کوم لښکر چې به په مهدي پسې ځي او د هغه په ملګرو پسې مکې ته نو دا یو غټ لښکر دی د کوم ځای نه دا خبره واضح شو نه څه پکې راغلو د کوم ځای نه دا خبره واضح شو نه انا هلته دا ثابت وي چې لښکر اولنۍ برخه او دویمه برخه اولنۍ سر او اخرنۍ سر چې کله داسې وویلی شي چې لښکر اولنۍ سر به م الله په ځمکه نه باسي او اخرنۍ م مته وایي چې لښکر غټ دی که نه او چې وړوکی لښکر دی خو الله به په ځمکه نه باسي جیش ورته وویلی شو او جیش غټ لښکر ته ویلی کېږي په عربۍ دغه شان دویمه مسله دې نه دا ثابته شوه چې دا لښکر او دا غټ ټولګی چې را روان دی د مهدي سره د جنګ کولو دپاره دلیل دی په دې چې په دغه وخت کې باچایي شتي باچایي شتي یو حاکم شتي چې دا تیاری کړی بله مسله د دې نه دا ثابته شوه چې مهدي کله چې مکې ته روان نو ملګري ورسره وو ولې نه واضحه دا شوه دی نه چې مهدي سره ملګري شتي چې دا دومره غټ لښکر چې را روان دی دا په یو سړي پسې خو نه را روان په یو سړي پسې خو نه دی را روان که دلیل یې په دې چې ملګري د هغه سره شتي خو دا خبره یې ساتي چې ګورې دغه وخته پورې ده ته هم پته نه شي چې زه مهدي یم ګورئ یعنی مهدي یو نیک سړی دی پیدا شو په مدینه کې ښه سړی دی عالم دی مجاهد دی نه هېرېږي د الله په باره کې د چا نه او د ملامتګر د ملامتیا نه نه هېرېږي یو مشهور سړی دی یو مشر دی خو چې کله په ده ته دا مسلې جوړې شوې او دی وتښتېد لاړ مکې ته او بیا د لښکر په ځمکه باندې ننوتو نو خلکو ته پته ولګېده چې دا سړی څوک دی دا خو مهدي دی د دغې نه مخکې هغه ته هم پته نشته بله مسله دا ثابته شوه چې مهدي او د هغه ملګري چې مکې ته تللي دي نو د جنګ په اراده نه دي تللي کوم ځای نه دا مسله ثابته شوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم لښکر سره به اسلحه نه وي د دغه ټولګي سره به اسلحه نه وي کوم چې مکې ته راغلي دي لیست لهم منع ولا عدد ولا عده نه ډېر عدد وی نه زور شتي او نه به ورسره اسلحه وي بله مسله ده چې دا خبره په صحیح حدیث کې نه ده ثابته شوې چې دا لښکر به د کوم ځای نه راوځي دا کوم لښکر چې په دوی پسې را روان دی مکې ته دی به د کوم طرف نه راځي الله اعلم یو روایت کې داسې راغلي چې د مشرق د طرف نه به راځي خو هغه حدیث سندن کمزوری دی هغه حدیث سندن څه دی کمزوری دی دلته یو بله خبره یاده ساتي هغه ده دا لښکر په ځمکه باندې ننوته واضحه دلیل دی چې قیامت نږدې دی ځکه یو حدیث کې راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی امام طبراني پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اذا سمعتم بجيش قد خسف به قریبا فقد اضلت الساعه چې کله تاسو واورېدو چې یو لښکر په ځمکه کې ننویستی شوی دی نو بیا پوه شئ چې قیامت څه دی قیامت نږدې دی
بله مسله دا هم یاده کړئ چې د قیامت په لویو علاماتو کې دا دي چې په ځمکه کې به خلک نه ویستې کېږي، نو هغه ګوره جدا نښه ده، هغه او دا به ګډه وډه کوئ نه، دا جدا مسله ده او هغه څه ده، هغه جدا مسله ده، د هغې بحث را روان دی. د دې نه بعد راځو دې مسلې له چې امام مهدي سره به خلک بیعت په کوم ځای کې کوي. نو موږ خو دا خبره واضحه کړه چې مهدي به اول د خلکو سره وځي په یو جماعت کې د خپلو ملګرو سره، او وبه تختي چېرته به لاړ شي؟ مکې ته. د هغه لښکر نه به یېرېږي کوم لښکر چې په ده باندې حمله کول غواړي او د ده په ملګرو باندې. دی په خپله ما تاسو ته وایي چې په دغه ځای کې نه دی پوهه چې زه مهدي یم، او نه ملګرو ته دا معلومه ده. خو دا نیکان خلک دي، څه دي؟ نیکان خلک دي. خو چې کله دا لښکر په ځمکه باندې ورننوتو، دا غټ لښکر چې په دوی پسې روان دی، بس په مکه کې به خلک د تکبیر چغه کېږي، هر طرف نه به الله اکبر الله اکبر. دا اوازونه به په دې جزیرة العرب کې او عراق او شام او مصر او مسلمانانو ملکونو ته به دا خبره ورسي. نو بیا به د هغه کم ملګري چې اول د هغه سره دي په مکه کې، هغوی به ورسره بیعت وکړي چې ته زمونږ حاکم یې، د مسلمانانو مشر، او بیا به مسلمانان را رواني. لکه چې پته ولګېده چې دا سړی څوک دی؟ مهدي دی. امام طیالسي یو روایت راوړی د امام احمد بن حنبل رحمه الله هم راوړی، ابو هریره رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یبایع لرجل ما بین الرکن والمقام. د دغه سړي سره به بیعت په کوم ځای کې کېږي؟ د مقام ابراهیم او د رکن په منځ کې. نو دې نه دا واضح شو چې بیعت به ورسره په کوم ځای کې کېږي؟ د کعبې په خوا کې به ورسره کېږي، د کعبې په خوا کې به بلکل بیعت کېږي، حجر اسود ته نږدې. که څوک سوال وکړي چې د بیعت هلته ولې کېږي، نو دا تعظیم د دې بیعت دی چې وګوره د دومره غټ کور سره خوا کې، د دومره غټ کور سره خوا کې بیعت کېږي. نو دې کې دا مسله ثابته شو. پوه شوئ پکې نه؟ بیعت په کوم ځای کې کېږي د مهدي سره؟ هغه به د کعبې سره په خوا کې. د دې مهدي سیرت چې دا مهدي به څه څه کارونه کوي، دا غټې خبرې دي، اوږدې تفصیلي، خو موږ باسې مختصر ذکر کړو. اولنی کار به دا کېږي، او دا ښه واضحه ده، د ده په سیرت کې مشهوره خبره دا دی چې په دغه ټیم کې به خلافت چې کوي، هغه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه وي. ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. د مهدي په ورځو کې به خلافت د نبوت په طریقه باندې، لکه څنګه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې و. دویمه مسله، د حدیثونو نه دا خبره واضحه ده چې دا به ډېر سخي انسان او د ده په وخت کې به مال سم زیات دي. مهدي چې کله راشي او خلیفه شي او مشر شي د مسلمانانو، نو ډېر زیات مال به الله راوړي، او دی به په خپله هم سم سخي انسان وي. ځکه حدیث کې داسې راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یکون فی امتی المهدي، زما په امت کې و مهدي روزي، او په هغه ورځو کې به زما امت ته هغه نعمتونه میلاویږي چې هغه نعمتونه دوی مخکې نه دي لیدلي. نو دې نه واضح شو چې مال به ډېرېږي. امام احمد دا روایت راوړی دی، امام ترمذي هم راوړی چې څوک پسې ځي او ورته وایي چې یا مهدي اعطني، ای مهدي زما مال پکار دی، هغه به ورننوځو چې څه دې پکار یې وړی، او دومره ډېر مال به دا سړی راوباسي چې بیا به واپس شي، چې واپس کوم نو بیا به یې واپس نه اخلي، مال به دومره ډېرېږي. یو روایت کې راځي، په صحیح مسلم کې دا روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من خلفائکم خلیفه یحث المال حثیا لا يعده عددا.
ستاسو په دې مشرانو کې یو مشر به راځي، اشاره مهدي ته ده. ستاسو په دې مشرانو کې یو مشر به راځي، دا مال به خلکو له داسې ورکوي چې سم به بیي او شماري به یې نه. یو روایت کې راځي لا یعده عدا، بلکل به یې نه شماري. خو چې څوک هم راځي او مهدي ته وایي چې زما مال پکار دی، نو مهدي به ورته وایي واله ها، او شمارول به پکې نه وي، شمارول به پکې نه وي. دریم کار د ده په سیرت کې غټه خبره دا ده چې عدل او انصاف به قایمیږي د خلکو په منځ کې، او دا غټه مسله ده. مخکې ډېر حدیثونه تیر شوي دي چې موږ پکې دې خبرې ته اشاره کړې ده، لکه امام احمد بن حنبل رحمه الله روایت ته امام ابو داود هم راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې یو سړی به راځي چې هغه به په اهل بیت کې یواطئ اسمه اسمي، د هغه نوم به زما د نوم په شان وي، او د هغه د پلار نوم به زما د پلار نوم په شان وي. یملأ الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا. دا مهدي ته اشاره ده. نو دا مهدي چې راشي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دی به دا ځمکه د عدل او د انصاف نه ډکه کي، لکه څنګه چې د ده د راتلو په دې وخت کې د ظلم نه ډکه شوې وه. یو روایت کې راځي یملأها عدلا کما ملئت جورا، د عدل نه به یې ډکوي. یو روایت کې راځي یملأها قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وعدوانا. د ظلم نه چې دا ځمکه ډکه ده، مهدي چې کله راشي نو عدل او انصاف به عام شي، برکات به عام شي. بله د ده په سیرت کې اهمه خبره دا ده چې د ملکونو د فتح کولو دپاره لښکرې بلیږي. ملکونو د فتح کولو دپاره به څه لیږي؟ لښکرې. زه به یو څو غزوات یا یو څو جنګونه ذکر کم چې هغه به کیږي، او د هغې تفصیل نشو ذکر کولی، ځکه چې د هر جنګ او د هر فتح تفصیل بیا خبره ډېره زیاته اوږدي. خو صرف اشاره ورته کوم چې د مهدي په زمانه کې به دا کار کیږي. د بعضو خلکو سره به د امام مهدي جنګ راځي چې هغوی به د باچایي تمه لري چې د باچایي منګه واخلو، نو یو خو به دا جنګ کیږي. یو جنګ به کیږي د خلکو سره، ولې؟ هغوی به د باچایي تمه لري چې د باچایي او مشرتیا منګه واخلو. دویم، بیت المقدس به فتح کیږي. د مهدي په زمانه کې به بیت المقدس فتح کیږي. دریمه، د روم چې کم نصارا دي د هغوی سره به جنګ کیږي. بمرجن ذي، حدیث کې راځي چې په دې علاقه کې به جنګ کیږي، ذي طلول، چې هغه به تکه شنه علاقه وي. دا جنګ به هم د امام مهدي په وخت کې کیږي. دغه شان په سوریا کې غوړ جنګ به کیږي د مسلمانانو او د روم د نصاراو په منځ کې. د مهدي په وخت کې په سوریا کې به غوړ جنګ کیږي. د چا او د چا په منځ کې؟ د مسلمانانو او د روم د نصاراو په منځ کې. دغه شان قسطنطنیه کم ښار چې دی چې نن سبا په ترکیه کې د استنبول ورته ویلی کېږي، دا علاقه به فتح کېږي. که یو سړی دا سوال وکړي چې دا علاقه به څنګه فتح کېږي او دا خو د مسلمانانو سره، نه، په هغه وخت کې موږ وایو چې په سوریه کې به جنګ کېږي. که نه، نصارا به راځي سوریه ته، شام ته، او د مسلمانانو او د دې نصاراو په منځ کې به غوړ جنګ کېږي. نو دا نصارا چې کله د شام ته راځي نو دوی به د ترکیه په لار باندې راځي، قسطنطنیه باندې به راځي، نو هغه علاقې به د مسلمانانو نه واخلي.
نو بیا به مسلمانان د هغوی سره جهاد وکړي او دغه علاقه د قسطنطینیه دا به بیا واخلي. یو حدیث کې داسې راځي چې یو علاقه یو ښار به مسلمانان قبضه کوي او هلته به جنګ کېږي چې هغه ښار نیم په وچه دی او نیم په اوبو کې دی، نیم په وچه دی او نیم په اوبو کې دی. علماو د دې په منځ کې اختلاف دی چې دا کم ښار دی. اوږدې اوږدې خبرې شوي دي کې چا ویلي دا دغه قسطنطینیه ښار دی او چا څه ویلي چا څه ویلي. یو حدیث کې دا راځي چې یو جنگ به د مهدي په وخت کې کېږي او یو ښار به فتح کېږي چې هغې ته رومیه ویلی کېږي. ایټالیا کې دی روما، د ایټالیا دا ښار روما دا به فتح کېږي، دا به د مسلمانان اخلي. همدغه ځای کې دا روما ښار چې د ایټالیا دلته د نصارو هغه کم غټ پادري چې کم دی او د دوی چې کم مشر دی هغه هلته وي. دا علاقه به مسلمانان قبضه کوي او دا به فتح کوي. نو بیا یو عالم دا خبره کړې ده، د دې نه دا ثابته شوه چې دغه جنګ او دغه ښار چې به کوم قبضه کېږي چې نیم په وچې دی او نیم په اوبو کې دی هغه هم دې ښار ته نږدې دی. نو بیا په دې ایټالیا کې یو ښار دی هغې ته ویل کېږي المدینة البندقیه. په کوم ځای کې دی؟ ایټالیا کې دی. او سرچ وکئ په نیټ باندې دغه ښار نیم په اوبو کې دی او نیم په وچه دی. دغه ښار اوس هم نیم په اوبو کې دی او نیم په وچه دی. او بعض علما تلي دغه ښار یې لیدلی دی او بیا په کتابونو کې هم دا مسله لیکلې ده. والله اعلم که موږ داسې جزم نه کوو خو واضح دغه خبره واضحه ښکاري د نورو په نسبت. او کوم اخرنی جنگ چې به کېږي د مهدي په وخت کې نو هغه د دجال سره جنگ او د هغه د ملګرو سره جنگ د عیسی علیه السلام په ملګرتیا کې. د دې نه ثابته شوه چې د عیسی علیه السلام او د مهدي به څه ملاقات کېږي. انشاءالله پر روان نښو کې به ته دا بیانوم. دا ډېر خوندوره موضوع ده ځکه چې دې نه بعد غټې نښې به شټاټي. دجال به څنګه راوځي، عیسی علیه السلام به څنګه راځي، نور به د مشرق د طرف نه کله راخیږي، د مغرب د طرف نه عفوا نور به د مغرب نه څنګه راخیږي او کله به راخیږي. او دا مسلې ټولې را روانې دي. نو د دې مهدي په زمانه کې به هم د قیامت غټ علامات راښکاره کېږي. دوه خو دلته ذکر شو. کم عیسی علیه السلام او دجال به هم د ده په زمانه کې راځي. نو د قیامت چې دی دا په مهدي پسې نږدې دی، لرې نه دی. قیامت په مهدي پسې څه دی؟ نږدې دی. نو د دې ځینه دا ثابته شوه چې دا دوه خو د هغه په زمانه کې دی او نور به کم د هغه په زمانه کې دا به ته په روان درس کې بیا بیانو چې کله نورې نښې ذکر کو. نو د دجال سره جنگ او د هغه د لښکر سره جنگ عیسی علیه السلام په ملګرتیا کې دا به څوک کوي؟ مهدي، امام مهدي او د هغه ملګري. بیا دلته سوال ذهن ته راځي چې د امام مهدي به په ځمکه کې څو کاله وي او څو کاله به خلافت کوي. امام مهدي به په ځمکه کې څو کاله خلافت کوي؟ دا سوال ذهن ته راځي. نو چا دا ویلي دي چې دی به 15 کاله خلافت کوي، چا ویلي دي 7 کاله خلافت به کوي، چا ویلي دي 9 کاله خلافت به کوي، او چا ویلي کم سے کم 15 او که ډېر شي نو 9. روایتو کې داسې راغلي دي. بعضې روایتونو کې داسې هم راغلي دي چې 19 کاله او یو څو میاشتې. بعضې روایتونو کې راغلي 20 کاله، بعضو کې 40 کاله، بعضو کې 13 او بعضو کې 40 کاله.
خو صحیح خبره دا ده چې یقیني روایت چې کوم دی چې هغې له محققینو علماو ترجیح ورکړې ده هغه دا چې 7 کاله به د خلافت څو کاله 7 کاله به د مهدي خلافت امام ابو داود رحمه الله یو روایت دی امام حاکم هم راوړی په هغې کې دی المهدي مني دا حدیث ما تاسو ته مخکې هم بیان کړم چې مهدي دی په اهل بیت کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي او اجل الجبهه تندی غټ دی اقن الانف پوزه دنګه ده اوږده ده سری نری دی د پوزې یملأ الارض قسطا وعدلا دا ځمکه به د عدل او د انصاف نه ډکوي کما ملئت ظلما وجورا لکه څنګه چې دا ځمکه ډکه شوې ده د څه نه د ظلم نه د دې لپاره مې حدیث وي ویملک 7 سنین دې کې جزم راغلی دی په دې روایت کې او باچایي به کوي څو کاله 7 کاله دې حدیث کې دی والله اعلم نو د دې روایت په رڼا کې که څوک تپوس وکړي چې مهدي به څو کاله خلافتي 7 کاله دلته یو بلې مسلې ته ستاسو ذهن بوځمه او هغه ده دې باره کې هم څه دلیل نشتی واضحه چې د مهدي دا 7 کاله چې کوم دي دا به ټول د عیسی علیه السلام د راکوزېدو نه مخکې که نه په دې کې به بعض وخت هغه چې عیسی علیه السلام بلا نه راغلی او بعض کلونه به بیا د عیسی علیه السلام د راکوزېدو نه بعدي الله اعلم دې باره کې هم څه واضحه دلایل نشته او موږ تېر شوي درس کې دا خبره وکړه چې زموږ کوشش دا دی چې موږ همیشه هغه خبره بیان کړو چې هغه صحیح هغه یقیني کمزوري روایات په امت کې نشر کول کمزوري خبرې خوبونه او قصې منګړت واقعات او د تصوف دا کارونه دا په امت کې نشر کول نه دي پکار کم صفا دین چې دی صفا شفاف بالکل واضحه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی ترکتکم علی البیضاء ما تاسو په داسې دین باندې پرېښودي په داسې لار مې پرېښودي چې هغه لار پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تکه سپینه ده هغه لار څه ده تکه سپینه ده داسې واضحه لار ده چې شپې هم رڼا ده لیلها کنهارها شپې هم داسې ده لکه ورځ داسې واضحه دین دی زمونږ نو زمونږ دین ضرورت نه لري د دروغو حدیثونو ته منګړتو واقعاتو ته او خوبونو ته او جیما پلانې ولی الله ولیدو په خوب کې مې ولیدو او څوک وایي په ویښه مې ولیدو او څوک وایي په هوا باندې الوتو او څوک وایي زما سره ملاقات وکړو نو دا امت ته دې خبرو ضرورت نشتی امت ته واضح دین پکار دی واضح دین او دا د یو مولوي صاحب بیان نن راته یو کس راولېږو نو هغې کوي چې الله عالم خو څه خطرناک کېدو والی دي دا علم الغیب خبرې نه دي ما وی ډېر کوشش وکړو چې معلومات وکړم خو لا رسېدلی ورته نه یم خو څه غټ څه کېدو والی دي نو دا خبرې ګوره دا د عوامو د علماو سره مناسب دي دا خبرې دا خبرې کول په منبر باندې منبر دې دپاره دی منبر خو د دې دپاره دی چې په هغې باندې قال الله وقال الرسول قال الصحابه دا بیان که واضح دین بیان که نو ځکه موږ الحمدلله
حتی الوسع کوشش کو چې خپل بیانونو کې په خپلو کتابونو کې په خپلو درسونو کې ځان د کمزورو حدیثونو نه ځان د بې سنده خبرو نه لرې ساتو. الحمدلله ځکه چې د عوامو ته د دین بیانول د یو لویه ذمهواري ده. نو د امام مهدي په دې بحث کې اخرنۍ خبره او دې ته اشاره کول غواړم، دا اهمه خبره ده. شیخ البانی رحمه الله هم دې ته اشاره کړې ده. نن سبا دا بعض ځوانانو ته چې وګوري، دیني ځوانانو ته، نو امیدونه ختم شوي دي چې بس لاړ دین تباه شو، مسلمانان ختم شو، الله دې مهدي راولي نه وي، بس مهدي به کله راځي. نه، حدیثونو کې دا دي چې امام مهدي به راځي، زموږ په یقین دی. بس خو د دین دپاره کوشش پرېښوده، دین زده کول پرېښوده، د دین نه مخ اړول په دې چې مهدي به راځي، او ډډه لګول بس په دې انتظار کښېنه چې مهدي به وي. او که کوم ځای کې کړس کړوس وشي، مهدي خو به نه وي که نه، مهدي د راوتلي څه ګپ خو نه دی. ما لږ ساعت مخکې څومره علامات ذکر کړو چې معمولي خوځېږي راخوځېږي، مهدي خو به نه وي. یاره دې سړي نو محمد دی، مهدي خو به نه وي. نو دې قصو نه ځان لرې ساتي. امام مهدي به راځي په خپل وخت باندې، چې کله الله وغوښته راځي، واضحه علامات او نښې دي. او د الله دین الحمدلله هر وخت عزتمند دی، د الله دین هر وخت عزتمند. ها، امتحانونه مصیبتونه راځي، فتنې راځي، زمونږ د ایمانونو د کمزورتیا د لاسه، زمونږ د بېدینۍ د لاسه امتحانونو کې موږ واقع کېدی شو، خو بیا هم د الله نه به هر وخت امید ساتو، د الله نه به هر وخت څه ساتو؟ امید به ساتو. الحمدلله په دې باندې به اکتفا وکړو. دې سره ختمه شوه موضوع چې تعلق ساتي د چا سره؟ د امام مهدي سره. او که زه داسې ووایم چې هسې د ملګرو امتحان واخلو، مهدي په باره کې به ما ته څوک معلومات راکړي، چې هر یو ملګری داسې یو معلومه راکړي. جسمانی صفاتو کې یو صفت دا دی چې تندی به یې غټي، پوزه به یې دنګی. نوم یې محمد دی او د پلار نوم به عبدالله وي. د فاطمه رضی الله عنها په اولادو کې به راځي، یعنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نسب، مدینې نه به راوځي. غټ لښکر به ورسره وي، کم لښکر چې د هغه مقابلې ته راځي هغه به په ځمکه ننوځي، په کعبه کې به ورسره بیعت کېږي. اوله کې به ورته پته نه وي چې زه مهدي یم. کوم زمانه کې چې راځي په هغه زمانه کې او په هغه وخت کې به ظلم عام وي. سرو غر راښکاره کېده، دا یو نښه موږ ذکر کړې وه. عیسی علیه السلام سره به ملاقات کېږي، د دجال سره به جنګ کوي، عدل او انصاف به قایموي، نور سره به یو نښه راښکاره کېږي، بیت المقدس به فتح کېږي، اقتصادي حالات دغه وخت کې به خراب وي، قسطنطینیه به فتح کېږي، هغه ښار به فتح کېږي چې نیم به په اوبو کې نیم به په وچه، نور چې د مشرق نه راخیږي یو نوښه به ورسره وي. د هغه په وخت کې د مهدي په وخت کې به مال ډېر زیات شي، چې څومره خلک غواړي هغه به یې ورکوي. په شام کې به لویه فتنه او لوی جنګ کېږي، دجال سره به جنګ کېږي، دجال به هم دغه وخت کې راوځي. او کم لښکر چې به جنګ له راځي چې ځمکه کې به ننوځي، هغه درې قسمه خلک دي چې په خپل اختیار راغلي دي، مجبوره کړی شوي او مسافر.
درې قسمه خلک به راځي. خلافت به 7 کالې د بعضو روایتو مطابق. په جزیرة العرب کې به یو حاکم مړ کېږي، د هغه نه بعد به اختلافات پیدا کېږي. څه شوی؟ د مهدي چې کومه په خلافت یې هغه به په منهاج د نبوت باندې د روم د نصاراو سره به جنګ کېږي. په سوریه کې به د مسلمانانو د نصاراو په منځ کې غټ جنګ کېږي. بیت المقدس وشو، بیعت به ورسره کېږي د مقام ابراهیم او حجر اسود په خوا کې. بارک الله فیکم. څنګه؟ او د حسن رضا په اولاد کې به راځي. بارک الله فیک. او د فاطمې په اولاد کې. اخرنی جنگ چې کوم دی هغه د مهدي، هغه به د دجال سره په ملګرتیا د چا کې؟ عیسی علیه السلام کې. دا بعض معلومات او الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی دې موږ د آخري زمانې د هر فتنې نه په امن او امان کې ساتي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.